السلام علیکم. زه محمد ابرار یو ځل بیا تاسو ته د هاوس اف ویسټم د پلیټ فارم نه مخاطب یم. موږ خپل باقاعده کلاس شروع کړی و چې پای کې موږ ټایپس اف میټرکس شروع کړي وو. نو هغه کې موږ آیډنټیټي میټرکس ته رسېدلي وو. آیډنټیټي میټرکس نه بعد زموږ سره چې کوم څه سبب کې ټاپک راځي هغه زموږ سره دی ټرانسپوز اف ا میټرکس. نو راځي چې وګورو چې ټرانسپوز اف ا میټرکس موږ سره څه ته وایي. دلته ما څنګه لیکلی چې سپوز وی هیو ا میټرکس A که زموږ سره یو میټرکس A موجود وي اف اني اډر چې د هغې اډر زموږ سره هر څه وي M کراس N چې M پکې زموږ سره نمبر اف روز دي او N پکې زموږ سره نمبر اف کالمز دي. زموږ سره دا میټرکس زموږ سره ګیون A میټرکس ګیون دی. ټرانسپوز موږ ته وایو ټرانسپوز موږ هغه ته وایو چې کله روز موږ چینج کو کالم ته یا موږ کالم چینج کو څه ته رو ته. که موږ روز کالم ته چینج کو اټومیټیکلی به زموږ سره څه وشي کالم به زموږ سره چینج شي چې څه روز ته به چینج شي. نو بیا زموږ سره چې کوم د میټرکس اپټین زموږ سره چې کوم میټرکس راشي هغه د موږ څه وایو هغه د موږ ټرانسپوز اف ا میټرکس ته وایو. هغه موږ بیسیکلی ډنوټ کو په څه باندې A او دغه لپاره موږ څه ولیکو T ولیکو. دغه شان ما سره دلته اگزامپل یې اخیستل دي چې A زموږ سره برابر دی پای کې زموږ سره انټریز دي 2491. نو ټرانسپوز به د A موږ واخلو د A ټرانسپوز چې موږ واخلو دغه لپاره ضروري ده چې موږ روز چینج کو کالمز ته یا موږ کالمز چینج کو روز ته. نو په دې کې زموږ سره 2 او 4 یو رو ده 9 او 1 یو رو ده دا موږ چینج کو کالم ته. نو A ټرانسپوز موږ سره برابر شي 2 او 4 دا موږ چینج کو کالم ته 2 4 9 او 1 به چینج کو موږ بل کالم ته. زموږ سره څه شو زموږ سره ټرانسپوز موږ واغستو د A. که موږ اوس په دې کې داسې وکړو چې موږ کالم واخلو 2 او 9 موږ چینج کو رو ته 2 او 9 موږ چینج کو رو ته لکه دلته چې ما څنګه R لیکلی یا موږ 4 او 1 چینج کو رو ته. نو 4 او 1 نو مطلب دا به زموږ سره یو شان دی په دې منځ کې دلته R راځي. که موږ روز کالم ته چینج کو یا موږ کالم رو ته چینج کو نو زموږ سره به دا یو شان دی. دلته ما لیکلی چې اف اني اډر په دې کې بیا زموږ سره د اډر وسته دی د دې اډر 2/2 دی مطلب دوه پکې روګانې دي او دوه پکې کالمونه دي. دغه شان B زموږ سره یو بل میټرکس دی چې باقي زموږ سره انټریز دي 1 2 3 4 5 6. نو دا موږ B ټرانسپوز اخلو 1 2 3 دا رو ده او فرست رو ده دا موږ فرست کالم ته چینج کو 1 2 3. سیکنډ رو موږ سیکنډ کالم ته چینج کو 4 5 6 دا موږ کالم ته چینج کو 4 5 6. نو دا موږ څه کو دا موږ B ټرانسپوز معلوم کو. د دې اډر زموږ سره د B زموږ سره میټرکس اډر زموږ سره دی په دې کې دوه روګانې دي 2 روز دي او 3 پکې کالمز دي مطلب اډر زموږ سره دی سره 2/3. و زموږ سره چې کوم B ټرانسپوز راغی د اډر سره په دې کې 1 2 3 پکې روز دي او 2 پکې کالمز دي. نو په دې کې بل نوې خبر رااله که زموږ سره چې یو میټرکس وي د هغې اډر M کراس N وي 2 کراس 3 وي نو هغه به زموږ سره چې کوم موږ B ټرانسپوز والو هغه به چینج کېږي 3 کراس M ته مطلب N کراس M ته. که د دې اډر څه وي M کراس N وي که موږ ټرانسپوز واخلو هغه به N کراس M ته چینج شي مطلب نمبر اف روز به پکې N وي بیا او نمبر اف کالم به پکې څه وي هغه پکې M وي او کوم چې زموږ سره ګیون میټرکس دی باقي زموږ سره M نمبر اف روز دي او N پکې نمبر اف کالمز دي. نو ټرانسپوز اف میټرکس زموږ سره یو پراپرټي و چې دا موږ ډسکس کړه په دې کې څه وي موږ نمبر اف روز موږ که نمبر اف روز پکې څومره وي هغه موږ چینج کو څنګه نمبر اف کالم ته مطلب په دې کې زموږ سره روز راغلی دي هغه موږ چینج کو کالمز ته که کالمز راغلی هغه موږ چینج کو روز ته. نو بیا په دې باندې زموږ سره د پراپرټي ویلو مطلب دا چې موږ سره اوس یو دوه داسې ټایپس راځي د میټرکس چې باقي زموږ سره دا پراپرټي یوز کیږي چې باقي زموږ سره یو میټرکس دی سیمیټریک میټرکس او بل زموږ سره دی سکیو سیمیټریک میټرکس. نو ټول نه مخکې موږ راځي چې سیمیټریک میټرکس ډیفاین کو چې دا څه ته وایي. دلته ما لیکلی چې N سکویر میټرکس A دې لپاره به څه وي لازمي خبره دا وي چې دا به زموږ سره څه وي سکویر میټرکس به وي. سکویر میټرکس به وي زموږ سره A. کله چې موږ د هغې ټرانسپوز والو هغه زموږ سره دوباره د هغه A برابر راشي هغې ته موږ څه وایو سیمیټریک میټرکس به ورته موږ وایو. لکه کنډیشن دلته تاسو ته ما لیکلی چې A ټرانسپوز از ایکول ټو A چې کله دا کنډیشن یې پروف کوو سیټسفای کوو نو زموږ سره به داسې وي دا به سیمیټریک میټرکس به موږ سره وي. دلته ما تاسو ته اگزامپل اخیستل دي A اخیستل دی او B اخیستل دی. A او B موږ ګورو چې A او B زموږ سره ټرانسپوز دي او که نه دي. A زموږ سره دی 1 2 2 4
دا زموږ سره سکویر میټرکس سکویر میټرکس زموږ سره دی مطلب 2 پکې روز دي او 2 پکې کالم دي. A ټرانسپوز به څه شي 1 2 چینج شي فرست رو به چینج شي فرست کالم ته 2 4. نو تاسو دې دواړو ته وګورئ چې زموږ سره A او A ټرانسپوز ایکواللی که نه دي. نو A او A ټرانسپوز زموږ سره ایکوال دي مطلب دا زموږ سره A چې زموږ سره کوم دی هغه سره هغه سیمیټریک میټرکس زموږ سره دی. دغه شان که موږ B وګورو زموږ سره B هغه دی B ټرانسپوز اخلم فرست رو به زموږ سره چینج شي فرست کالم ته 1 2 3 سیکنډ رو به چینج شي سیکنډ کالم ته 2 4 5 او دغه شان د تھرډ رو به چینج شي تھرډ کالم ته. نو تاسو وګورئ B او B ټرانسپوز زموږ سره ایکوال دی که نه دی. نو B او B ټرانسپوز زموږ سره ایکوال دی نو مطلب دا دی زموږ سره B سره B هم زموږ سره سیمیټریک میټرکس زموږ سره دی. دلته ما یو 2 پوینټ تاسو ته بیا لیکلی چې د انټریز اف سیمیټریک میټرکس آر سیمیټریک with respect to the main diagonal. زموږ سره چې کوم انټریز دی یا موږ ته وایو الیمنټس ته وایو هغه زموږ سره د سیمیټریک میټرکس چې کوم دی هغه به زموږ سره ریفلیکشن وي یا به سیمیټریک وي with respect to the main diagonal. زموږ سره به چې مین ډایګنل اوس کوم یو دی 1 دی او 4 دی. نو په سیمیټریک میټرک په زموږ سره سوي دا به زموږ سره ریفلیکشن وي که زموږ سره په دې ځای کې سوي ریفلیکشن مطلب دا به یو شانتي وي دا به د دې ریفلیکشن وي. نو که تاسو وګورئ په دې کې 1 او 4 مطلب 2 ریفلیکشن دی د دې 1 او 4 خو پکې زموږ سره ډایګنل دی ډایګنل موږ مخکې ډسکس کړو زموږ سره ډایګنل څه ته وایي. نو په دې کې څه شو 1 او 4 ډایګنل دی او مطلب 2 او 2 یو بل ته څه دی ریفلیکشن دی. که په دې کې موږ وګورو 1 4 4 نو تاسو دلته وګورئ 2 3 5 دا به زموږ سره ریفلیکشن وي دی خوا. نو زموږ سره دا خبره څه شوه چې زموږ سره به انټریز یا د انټریز یا الیمنټ د سیمیټریک میټرک به زموږ سره سوي دا به زموږ سره ریفلیکشن وي with respect to main diagonal. د هغې د مین ډایګنل به زموږ سوي ریفلیکشن به وي. بل پوینټ پکې زموږ سره دا دی چې کوم ډایګنل میټرکس موږ ویلی وو ډایګنل میټرکس ما په خپل سیکنډ ویډیو کې ډسکس کړی وو تاسو به هغه وګورئ که څوک پوه شي نه. نو په هغې کې زموږ سره ضروري دا ده چې ایوری ډایګنل میټرکس از سیمیټریک. زموږ سره چې کوم هر یو ډایګنل میټرکس دی دا به زموږ سره سوي دا به زموږ سره سیمیټریک میټرکس موږ سره وي. نو د دې پورې سیمیټریک وشو ټرانسپوز زموږ سره داسې یو پراپرټي وه چې دا په دې دوو ټایپس کې یوز کېږي. نو سیمیټریک کې موږ یوز کولی شو هغې دپاره ضروري کنډیشن دا ده چې A T به برابر وي د A او په سکیو سیمیټریک کې هم موږ دا بیا یوز کوو. دې نه بعد زموږ سره کوم ټایپس راځي هغې ته موږ وایو سکیو سیمیټریک میټرکس. نو سکیو سیمیټریک ته موږ بل نوم ویلی شو موږ ته بل نوم انټي سیمیټریک هم ویلی شو یا ورته موږ انټي میټرک هم ویلی شو. ښه د دې ډیفینیشن موږ سره داسې دی چې ګیون سکویر میټرکس دې لپاره هم ضروري چې زموږ سره ګیون میټرکس زموږ سره وي هغه به څه وي سکویر میټرکس وي. ګیون سکویر میټرکس A is said to be skew symmetric whenever its transpose is equal to the negative of A. چې زموږ سره کوي سوي کنډیشن زموږ سره دغه لپاره سوي چې A ټرانسپوز زموږ سره برابر وي د نیګیټیو اف A. ښه نو سکیو سیمیټریک موږ هغه ته وایو چې هغه زموږ سره ټرانسپوز واخلو هغه د نیګیټیو A برابر شي مطلب د ماینس نیګیټیو A مطلب زموږ سره چې کوم ګیون میټرکس وي د هغې د نیګیټیو برابر شي نو دا به زموږ سره سوي سکیو سیمیټریک به موږ سره وي. ما دلته یو تاسو سره 2 ایگزامپل اخیستل دي نو راځئ چې 2 ایگزامپل وګورو چې زموږ سره آیا دا کنډیشن سټیسفای کوي یا نه سټیسفای کوي. که سټیسفای کوي زموږ سره دا کنډیشن نو دا به زموږ سره سکیو سیمیټریک وي که نه سټیسفای کوو نو زموږ سره به سکیو سیمیټریک نه وي. په هغې کې زموږ سره اونلی زموږ سره چې کوم میټرکس دی هغه کې زموږ سره انټریز دی 0 - 3 3 0. اوس موږ څه کوو موږ به دې سایډ ته ګورو مطلب د دې لیفټ هینډ سایډ او رایټ هینډ سایډ موږ ګورو دا موږ راوباسو مطلب دا موږ سالو کوو او بیا موږ ګورو زموږ سره ایکوال دي که ایکوال نه دي. د هغې دې لپاره ضروري ده چې زموږ سره اول څه وکړو A ټرانسپوز معلوم کړو. A ټرانسپوز راځي چې موږ معلوم کړو A ټرانسپوز کالمز پکې روز ته چینج شو او روز پکې کالم ته چینج شو بیا. ښه نو موږ سره یو ایکویشن موږ سره دا راغی بل موږ څه کوو نیګیټیو A معلوموو. نیګیټیو A به زموږ سره برابر شي ماینس به زموږ سره 0 ته مطلب دې میټرکس موږ سره ملټیپلای شي نو په 0 باندې به هېڅ افیکټ نه وي په 3 باندې به په -3 باندې به افیکټ شي هغه به زموږ سره څه کړي هغه به زموږ سره +3 کړي 3 به +3 به زموږ سره -3 کړي او 0 باندې بیا افیکټ نشته نو 0 به په خپل ځای باندې راشي. نو تاسو اوس دې ته وګورئ ایکویشن 1 ته وګورئ او ایکویشن نمبر 2 ته وګورئ. ایکویشن 1 او ایکویشن 2 د یو بل برابر دي نو مطلب موږ سره څه دی
A ट्रांसपोज زموږ سره برابر دی د نیگیټیو اف A نو مطلب دا شو زموږ سره چې کوم A میټرکس دی هغه زموږ سره سره هغه زموږ سره سکیو سیمیټریک میټرکس دی دغه شان دی بل اگزامپل ما تاسو دلته لیکل دی B میټرکس لپاره نو د B میټرکس لپاره راځي چې موږ وګورو چې آیا B میټرکس زموږ سره سکیو سیمیټریک دی یا نه دی نو B هم زموږ سره تاسو ګورئ سکویر میټرکس 3/3 دا غي اټر دی چې باقي زموږ سره انټریز دي B equal to 0 2 minus 5 minus 2 0 minus 4 5 4 0 ها اوس موږ څه کوو موږ د B ट्रांसपोज معلومو نو B ट्रांसपोज موږ سره ایکوال شي 0 2 minus 5 دا به موږ سره په کالم کې موږ ولیکو 0 2 minus 5 بیا minus 2 0 4 minus 4 بیا بس کې موږ 5 4 0 موږ ट्रांसपोज واغه سو یو سایډ موږ معلوم کو اکویشن موږ سره دا ایکوال راغی اوس موږ نیگیټیو اف B معلوم نو نیگیټیو اف B د لپاره موږ ملټیپلیکیشن وکړو د نیگیټیو موږ ملټیپلای کو سره B میټرکس تا موږ سره به دا ملټیپلای شي 2 minus 5 हाँ دا नेगेटिव जब दूसरा मल्टीप्लाई शे तब 0 बया इफेक्ट नहीं पर 2 पर -2 की 5 -5 पर 5 की -2 पर +2 की 0 पर बया इफेक्ट नहीं -4 पर 4 की +4 पर की -5 पर दा राशि तब -4 राशि तब 0 राशि 0 -2 +5 +2 0 +4 -5 -4 0 دا इक्वेशन 2 راغی تاسو इक्वेशन नंबर 1 او इक्वेशन नंबर 2 دا وګورئ زموږ سره دا ایکوال دي که ایکوال نه دي نو इक्वेशन 1 او इक्वेशन 2 زموږ سره دا ایکوال دي مطلب زموږ سره څه شو B ट्रांसपोज زموږ سره ایکوال شو د نیگیټیو اف B نو دا شان زموږ سره څه شو موږ B میټرکس ته ویل چې زموږ سره B میټرکس زموږ سره سره دا زموږ سره سکیو سیمیټریک میټرک دی خا د سکیو سیمیټریک لپاره مالان دی بل پوینټ تاسو لیکل دی دغه لپاره چې ډایګنل انټری یا ایلیمنټس دا به موږ سره سوي دا به موږ سره همیشه 0 وي چې کوم ډایګنل انټریز دي یا زموږ سره سوي دي ایلیمنټس دا به موږ سره لازمي خبره ده چې دا موږ سره 0 وي ځکه چې بیا په دې باندې د دې افیکټ راځي که 0 نه 0 نو مطلب بیا به افیکټ راځي بیا موږ سره یا نیگیټیو راځي یا پوزټیو راځي نو موږ سره بیا B او نیگیټیو اف B برابر B ट्रांसपोज او نیگیټیو اف B موږ سره بیا برابر نه راځي نو په دې وجه به موږ سره ډایګنل ایلیمنټس موږ سره سړي دا به موږ سره 0 وي زه امید لرم چې تاسو به په نوې ویډیو زما پوه شوي بیا هم د چا سم کوېسچن وي یا څوک نه پوه شوي نو هغه زموږ سره په واتساپ نمبر باندې یا زموږ سره په کمنټ کې لاندې زموږ سره تاسو ویلی شئ ډېره مننه د الله په امان